شكراً وسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمان كانوا راز التابيك ده بولي جاني كان هيرتنس. شو إنك مخكم الله تاس بولي جاني كان هيرتنس ما نخبره وكني. يعني هاردير جنونا يا هارا خصية تاچ هاردير جنونا تر كنترول عند راولي. مدا خصية ده بولي جاني كان هيرتنس بنامه بني يديكي. لكا صرنا كي شو مخكم الله تاس وده غنمو با دانو باني خبره وكلا. چې د ویټو د ګرین چې کم کاله ده د عموما د ډیرو جنونو تر کنټرول لاندې رامنځته کیږي. همدا راز دویم چې کوم اگزامپل دی مونږ تاسو سره د پولیجینک انهرټنس هغه هیومن سکن کلر دی، یعنې د انسانانو څرمنې چې کم کلر دی د عموم د ډیرو جنونو تر کنټرول لاندې راځي، تر اغیزې لاندې راځي. نو ځکه هیومن سکن کلر چې کوم دی دا یو پولیجینک انهرټنس دی، چونکه د هیومن اسکن کلر او د ویټ د ګرین کلر ترمنځ داسې فرق نشته. خو بیا هم چې کوم دی د کلر د لحاظه لږ څه ناڅه سره ډف مختلف دي، یعنې ډفرنس لري. راځو موږ تاسو هیومن اسکن کلر چې کوم دی، لکه څنګه چې موږ تاسو مخکې وویل د غنمو د دانو په اگزامپل کې، همدا راځو دلته عموما دا انسانانو د څرمنې چې کوم کلر دی، کوم رنګ دی، یعنې د انسانانو د پوستکي رنګ چې کوم دی، دا د ډیرو جینونو په واسطه کنټرولیږي. چې دغه جینونه چې کومې جوړیږي دا موږ سره څلور نه واله تر اتو پورې موجودي وجود لري. دغه جینونه د انسان په پوستکي کې د میلانین چې کوم پروډکشن دی په څرمن کې د هغې لپاره ریسپانسبل دي، کوم چې څرمنې ته څه شی ورکوي، څنګه چې د پوستکي ته یو غلیز رنګ ورکوي، ډارک فیګمنټیشن ورکوي، کوم چې په لاندې ډول باندې دی. یعنې دغه د جینونو مختلفې جوړې چې کومې موجودې دي دا د انسان څرمنې ته دا څه شی ورکوي، یو غلیز رنګ ورکوي. د څه په وجه باندې د میلانین د پروډکشن په نتیجه کې، ځکه موږ تاسو وګورو چې دا په لاندې ډول دغه جینونه دي. یو جین که موږ تاسو وګورو د جین ای په نامه باندې یادیږي، د دا چې کومه دنده ده، کومه وظیفه ده، دا د میلانوسایډ حجراتو د ژوند او بدلون مسؤلیت په غاړه باندې لري. داسې پوهیږي چې دغه جین چې کوم دی ای چې کوم دی دا ریسپانسیبل دی د سروایول دپاره او د ترانسپرنګ اف میلانوسایټ او د میلانوسایټ د یو شکل نه بل شکل ته ترانسفر کېدو دپاره. سیکنډ ون موږ تاسو سره چې کوم دی جین بی دی، موږ تاسو وګورو جین بی چې کوم دی دا په خپل ځان کې موږ تاسو سره ټایروسینیز انزایم لپاره کوډ دی. یعنی جین بی دا هغه جین دی چې دا په خپل ځان کې ټایروسینیز یو انزایم دی چې موږ تاسو ویلو چې دا ټایروسین کنورټ کوي. دا د هغه لپاره په خپل ځان کې جین لري، یعنی پته کې څه شی کېږي، ټرانسکرپشن کېږي او ټرانسکرپشن په نتیجه کې ټرانسلیشن کېږي او یو پروټین جوړوي. چې دغه پروټین بیا د یو انزایمیټیک پراپرټیز لري او د یو انزایم په حیث باندې څه کوي، خپله دنده سرته رسوي. همدا راز موږ تاسو وګورو جین سي اوم موجود دی. دغه جین سي چې کوم دی دا د یو میلانین د تولید څه کېږي باعث ګرځېږي، لکه څنګه چې مخکې موږ تاسو دا خبره کړې وه چې دا هر یو جین چې کوم دی دا یو سپیسیفیک پروټین جوړولو لپاره څه شی دی ریسپانسیبل دی. نو چونکې دلته که موږ تاسو وګورو جین سي چې کوم دی دا د پیو میلانین یا د یو میلانین د پروډکشن لپاره څه شی دی ریسپانسیبل دی، لکه څنګه چې موږ تاسو مخکې دا خبره وکړه چې دا میلانین هیومن سکن ته چې کوم دی یو کلر ورکوي. راځو موږ تاسو یو اگزامپل اخلو. د دوه مولیټو، مولیټو چاته ویلی شي دا چې میکس اپ وایټ اینڈ بلیک، یعنی دا داسې اولاد دی چې دا والدین چې کوم دی میل او فیمیل کې یو وایټ یو بل څه شي بل بلیک، یعنی د دې د تزویج په نتیجه کې چې هر یو له دوی څخه اته ګیمنټونه تولیدوي، د اته ګیمنټونه تولیدونه پاسه او د یو ځای کېدو په نتیجه کې څلور شپېته نسلونه تولیدیږي. داسې به ووایو چې دا دوه ویرایټین چې کوم دی په انسانانو کې، که موږ تاسو وګورو چې یو ته سپین سپین مخلوط دی جسٹ لایک امریکن او بل چې کوم دی مثال په طور باندې بلیک دی جسٹ لایک یا نیگروزا، یا ورته موږ تاسو ویلی شو افریقن،
دا افریقی چې کوم خلک د کومو تاسو ګورو در اصل نه هازا یا سکین کلر له هازا ډیر زیات تور دی یا حبش چې کوم دی نو کدا چې ته کوم تاسو راوالو دا کراس کړل شي د پیور وایډ سره جست لایک امریکن سره یا استرالین سره یاد ساتئ هر یو انډیویجول به اته اته ګیمیټونه سکی جوړی یاد ساتئ په دغه ځای کې کوم تاسو ګورو چونکی کله چې موږ تاسو په منډلزم کې یو خصوصیت او سټڈی کوو نو دوه ګیمیټونه به جوړېدو په کم یو کې په لاب سیګریګیشن کې چې یو خصوصیت هم سټڈی کوو چې لاب مانو هایبرډ کراس ورته وینو د هغې نه بعد چې کله موږ تاسو دوه خصوصیت سټڈی کول ایټ دا سیم ټایم جسٹ لایک ان لا انډیپینډنٹ اسارټمنٹ کې نو هر یو انډیویجول موږ تاسو سره د ایف ون نسل څلور ګیمیټ تولیدول لیکن که دلته موږ تاسو وګورو چونکې دلته کې درې جوړې جینونه دي چونکې دلته چې موږ دغه کراس کوو که موږ تاسو وګورو درې درې جوړې جینونه موږ تاسو لرو لکه بره چې موږ تاسو په دغه کې خبره وکړله دلته که موږ تاسو وګورو درې درې جوړې دا چونکې یو ګیمیټ دی درې دایرې درې دایرې درې درې جوړې موږ تاسو لرو نو چونکه که دغه درې جوړې د درې جوړو سره موږ تاسو کراس کو نو یاد ساتئ مخکې د دې نه چې کراشي د هر یو د دغې نه که هغه موږ تاسو سره څه شی بلیک دی او که هغه موږ تاسو سره څه شی وایټ دی هر یو به اته اته ګیمیټ جوړوي نو اته اته ګیمیټ چې کله جوړ کړي او دغه اته ګیمیټ که موږ تاسو وګورو اته اته ګیمیټ به جوړ کړي او دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته اته ګیمیټ چې اته ګیمیټونو سره موږ تاسو کراس کړو په نتیجه کې به څلور شپېته موږ تاسو سره آسپرینګ یعنی نسل به موږ تاسو سره څه شي دا په لاس باندې راشي یعنی دغه څلور شپېته نسلونه د پوستکي د رنګ د لحاظه بیا موږ تاسو په اووه ډوله یعنی ویشو کوم څخه چې په لاندې ډول موږ تاسو اوس یادونه کوو که موږ تاسو دلته وګورو دی موږ تاسو سره پینوټایپ دی پینوټایپ وایي د سکن کلر او پینوټایپ باندې موږ تاسو خبرې کړې وي هر هغه څه چې موږ تاسو ته ښکاري یعنی د یو شي ظاهري بڼه موږ تاسو څه شی کولی شو مشاهده کولی شو هغه موږ تاسو کو وګورو یو ډګ براون دی داسې سکن کلر موږ تاسو سره په دې نیچر کې موجود دی پاپولیشن کې شه چې هغه به څه شی ډګ براون وي بعضې له دې څخه به داسې چې ماډریټلی ډګ براون وي او بعضې به دې څخه براون وي لیکن چې په ډېر زیات مقدار کې کوم موږ تاسو سره ملاویږي په پاپولیشن کې هغه لایټ براون دی که موږ تاسو دلته کې راشو دا وګورو دا موږ تاسو سره لایټ براون دی چې وروسته پرې موږ تاسو خبرې کوو چونکې د که موږ تاسو دا ګراپ وګورو دا ډېر بره تلی دی همدارنګه پینکش براون دی چې هغه پنځلس دي او وایټش براون دی چې دا شپږ دی او پیور وایټ دی چې دا ون دی ریشو که موږ تاسو وګورو ډارک براون چې کوم دی ون دی او همدارنګه ماډریټ به ډارک براون چې کوم دی دا شپږ دي او همدارنګه براون پنځلس دي لایټ براون چې کوم تاسو ته وي په پاپولیشن کې په زیات مقدار کې ملاویږي دا شل دي همدارنګه فینکش براون چې کوم دی پنځلس دي او وایټش براون شپږ دي او پیور وایټ چې کوم دی یو دی که موږ تاسو دغه ریشو چې کوم دی دا موږ تاسو چېرته کې جمع کړو نو د دغه ریشو چې کوم تناسب دی په افتو نسل کې دا موږ تاسو سره وویشه نسبت درې ساری وویشا نسبت نه بیا نسبت نه نسبت نه نسبت درې نسبت درې نسبت درې نسبت یو به راځي که موږ تاسو دغه ټول سره جمع کوو مکه شی به تینه راځي چې هغه به موږ تاسو سره څلور شپېته نسلونه رامنځته کېږي هغه داسې که موږ تاسو دا چېرته کې جمع کوو د ټول نه به څلور شپېته نسلونه څه شی شي رامنځته شي راځوی موږ تاسو د دې اکسپلانیشن ته په همدې باندې بره موږ تاسو خبره کوو چې موږ تاسو پرې پوه شو ډارک براون چې موږ تاسو وایو چې دا یو دی که موږ تاسو چېرته کې وایټ لکه بره چې موږ تاسو خبره وکړه چې موږ تاسو که چېرته کې وایټ او بلیک دوه ډوله پیور ویرایټي د هیومنز انډیویجوال خپلو کې کراس کړو نو هر یو به د دې نه اته ډوله شی جوړ کړي ګیمیټ جوړ کړي او د اته ډوله ګیمیټونو د جوړېدو د وجې نه که موږ تاسو چېرته کې دا خپلو کې کراس کړو فرټلایزیشن وکړو نو څلور شپېته ډوله څه شی به رامنځته کېږي آفسپرینګ نسلونه به رامنځته کېږي چې د کلر د لحاظه ما تاسو ته وي چې په لاندې ډول وي که موږ تاسو وګورو یو په کې داسې رامنځته کېږي هغه چې باید موږ تاسو سره څه شی ډارک براون وي ډارک براون که موږ تاسو وګورو دا یو دی ډارک براون ځکه دی چې ټول څه شی لري کیپیټل ایلین لري انټینسټی څه شی ده زیاته ده دا موږ تاسو سره ډارک براون دی ډارک براون موږ تاسو سره څه شی دی ون دی ځکه موږ تاسو دلته څه شی اخیستی ون کې مې اخیستی
همدارنګه مونږه تاسو سره ماډریټ لیډر براون دا مونږه تاسو سره شپږ دي مونږه تاسو ګورو یو دوه درې څلور پنځه شپږ نو چون کې دا مونږه تاسو سره ماډریټلی ډر براون سره شپږ راغله براون ته مونږه تاسو سره دوه چې براون مونږه تاسو سره څو دي پنځه لس کې مونږه تاسو ته ګورو په دا ګروپ کې مونږه تاسو ګورو چون کې درې دا شو او درې دا شو شپږ شو دا نه شو نه او درې دولس دولس او درې مونږ تاسو سره څه شی راځي پنځه لس راځي یعنې په دغه پاپولیشن کې مونږ تاسو سره براون او سکن کلر والا چې کوم دی سمري پنځه لس وي او دا راځي که مونږ تاسو لایټ براون ته راشو لکه چونکې چې مخکې ما تاسو ته وویل چې د لایټ براون سکن کلر چې کوم دی دا په پاپولیشن کې یا په نیچر کې ډېر زیات ملاویږي هغه ځکه ګراپ یې ډېره اوچت ته لري نو که مونږ تاسو راشو دا مونږ تاسو وګورو دا ګراپ دی د دې نه مخکې مونږ تاسو سره چې کوم دی ګراپ چې کوم دی دا ډرک چې کوم براون هغه مونږ سره وانو د هغې ګراپ مونږ تاسو سره دا دی چې ډېر زیات ځکه چې یو دی نو چونکې ډېر زیات کم ملاویږي نو ځکه ګراپ یې هم څه شی دی ورکوټه دی همدارنګه چې بیا مونږ تاسو خبره کړې وه چې ماډریټ لیټر براون مونږ تاسو سره څو دي شپږ دي نو شپږ که مونږ تاسو وګورو لږ غونته کې به راتلی دی دا یې ګراپ دی ګراپ یې لږ غونته کې به راتلی بیا مونږ تاسو راغلو وروسته تا براون ته راغلو نو براون مونږ تاسو چې پنځه لس دي دا مونږ تاسو جمع کړه دا که مونږ تاسو ګورو نه داري او درې او درې شپږ دا شو پنځه لس دا ګراپ نور هم لږ شان به راتلی دی یعنې د دغې دواړو په نسبت باندې دغه کلر چې کوم دی دا سکن کلر دا هم پاپولیشن کې د دې په نسبت څه کیږي زیات واقع کیږي همدا راځه مونږ تاسو اوس راځو په لایټ براون باندې خبره کوو لایټ براون که مونږ تاسو وګورو دا پاپولیشن کې د ټولو نه زیات دی چې تقریبا شل دي که مونږ تاسو وګورو دا نه دا شو درې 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 تین تین نو نه دا شو څو شو دا اتله شو اتلس یو دا شو بل په دغې کارنر کې دی دا څو شو دا شل شو نو چونکې که مونږ تاسو وګورو په دغه ټول ګراپ کې د ده پیک چې کوم دی دا څه شی دا لوړ دی نو چونکې په نیچر کې په پاپولیشن کې دا چې کوم کلر دی چې مونږ تاسو ته لایټ براون وي دا څه کېږي دا زیات ملاویږي اوس مونږ تاسو راځو پینکش براون ته چې دا هم مونږ تاسو سره څه شی دی پنځلس دي پینکش براون مونږ تاسو وګورو دا دی پنځلس دی هغه نه دا شو او درې دا شو دا څو شو دا مونږ تاسو سره شپږ شپږ دا نه پنځلس شو که مونږ تاسو وګورو واپس دا ګراپ څه کېږي دا راټیټیږي یعنې ډیکلاین طرف ته روان دی دا مونږ تاسو سره پنځلس دي همدا راځه د دې نه مونږ تاسو راځو بعد وایټش براون ته وایټش براون که مونږ تاسو وګورو دا مونږ تاسو سره شپږ دانې تناسب شپږ دی نو مونږ تاسو په ګراپ کې وګورو دلته کې وګورو که مونږ تاسو شپږ دانې داسې دي چې وان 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 درې دا شو درې دا شو دا که مونږ تاسو وګورو دا وایټش براون دي چې هغه بیا دغه دي مونږ تاسو سره چې شپږ دي که چېرته مونږ تاسو په ګراپ کې شوکو او اټلیس وان پکې داسې دی چې ما تاسو سره بره پرې خبره وکړه چې هغه پیور وایټ ټول ریسسو الیل لري نو د ریسسو الیل د وجې نه دا چونکې یو دی لکه څنګه چې مونږ تاسو سره ډرک براون یعنې خالص هغه براون چې هغه ټول کیپیټل الیل ولري او همدارنګه پیور وایټ هر هغه ته مونږ تاسو ویلی شو چې دا په خپل ځان کې ټول ریسسو الیل ولري نو چونکې ډرک براون عموم په تناسب دی او همدارنګه مونږ تاسو سره پیور چې کوم وایټ دی دا عموم په تناسب د څه شي دی دا مونږ تاسو سره په تناسب دی او دی